پاغه کی هغه په چمن کې وزنا نستا هغه بارډر باندې معذور شزه د سپنسر یا ورېزي مریزي کې شکنځا وشي مې ډېر کوي نو دا زنانه د خلک ورته ناشتي دا غریب ورته غورځي را غورځي زو ستوري څنګه توري وای سکن نه غریب شزه ته د غریبانو په حال نه خبر الله اکبر فلا اله الا الله محمد رسول الله کوم په حتم شریک پر مانزه دومره خوند اخستې په خدای قسم کوم د شپې پر پیرات دومره خوند اخستې والله العظیم کوم پر تاجت دومره خوند اخستې دومره زړه مطمئن سوي لکه د یو غریب زړه ور خوشاله کول او هغه خندول دا وس یو غریب راغلی و زما مشکل اس پیلو مالته ځین ناس بیا مال تراسه نو د استرالی مالته په چیش کې رالی ول په شور عالم لس کیلومتره سفر کړی و شل روپۍ د مزدانه درلودې چې دا یو بچو دی شه ته په سبا په دي غریبانو لوبي کوي شاه عبدالقادر جیلانی صاحب فرمایي دا نسی کېدلی چې یو سړی دی غریب ناراضه کړی الله دې دی راضي کړي دا نسی کېدلی کته الله راضي کول غواړي نو غریب راضي که الله خپل درڅخه راضي کیږي نو دا زنانه چې داغه سپینسر یې ښځه ده لیونهاله